رسول الله صلى الله عليه وسلم ته دغه د ابی د زوی د خبرو حال په داسې وخت کې ورسېدی چې هغه وخت د لشکر د بارولو او کوچ کولو وخت نه و، شپه وه. خو بیا هم رسول الله صلى الله عليه وسلم امر وکړي چې دربار سي. دا ځکه که خلق دلته پاته وي هغه د ابی د زوی خبرې نشریږي او د مسلمانانو تر غوږو ورسېږي، نو خود په نتیجه کې فتنه جوړیږي. نو د دې دپاره چې خلق په بل کار مشغوله سي او ستړي سي، دا خبره پټه پاته کیږي او فتنه خاموشه کیږي. نو ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په کوچ او بارېدو امر وکړي. لشکر هم د بارېدو په کار مشغوله سو او حرکت یې وکړي. څرنګه چې دغه وخت د بارېدو وخت نه و او د مسلمانانو هم دا عادت نه و چې په دغسې وخت کې بار سي، خو نن داسې بې وخته بار سوه او رهي سوه. اسید ابن حضیر رضی الله تعالی عنه چې د انصارو د مشرانو څخه و په تعجب کې سو چې دا وخت او بارېده. پوه سو چې یوه موضوع سته، چابک سو او په لشکر کې ځان و رسول الله صلی الله علیه وآله وسلم ته ورساوه. ویل یا رسول الله، موږ داسې وخت را بار سو چې مخکې پر دغسې وخت نه بارېدلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، آیا تا ته هغه خبره نه ده در رسېدلې چې عبدالله ابن ابی کړی ده؟ اسید رضی الله تعالی عنه وویل، یا رسول الله، هغه څه ویلي دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل، د هغه داسې اراده ده چې مدینې منورې ته ولاړ سي، هغه عزتمن به هغه ذلیله د مدینې منورې څخه باسي. اسید رضی الله تعالی عنه وویل، یا رسول الله، ته هغه څوک یې که دې خوښه وي چې دی به باسي؟ فوالله دی ذلیله دی او ته عزتمن. او بیا اسید ویل، یا رسول الله، د ده سره نرمی کوه. فوالله الله جل جلاله ته موږ ته په داسې وخت کې راوستې چې د ده قوم د ده د تاج دپاره مریانې سره یو ځای کولې، او دی داسې فکر کوي چې د ده پاچاهي تا ځینې واخیسته. اوس خو لشکر تک کوي، مګر بیا هم هغه د ابی د زوی خبر قرار قرار په مسلمانانو کې نشریدی. او رسول الله صلی الله علیه و سلام د دې لپاره چې په خلقو کې فتنه نسی جوړه امر وکړي چې وتک ته دوام ورکړي. دغه ټوله ورځ تر ماښامه په لشکر تګ وکړي، بیل لمانځه بل د هیڅ شي دپاره نه درېږي. شپه یې هم تر سهاره په تک پور تېره کړه. په دغه سبا ورځ هم پسې رهي دی تر څو چې لمر ډېر په عذاب کړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د لشکر په اړولو امر وکړي. خلق مزکی تلا نه ورسېدلي چې د ډېرې ستړیا په سبب ټول بېده سوه. او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا کار د دې دپاره وکړي چې خلق د ستړیا او د خوب په سبب د خبرو کولو دپاره وخت نه کې پیدا. اوس چې د ابی زوی منافق په دې خبر سو چې زید ابن ارقم و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د ده خبرې رسولی دي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغلی او په الله سره قسمونه یادوي چې ما هیڅ کله دغه خبرې نه دي کړې کوم چې تا ته ویل سوي دي. او ځینې انصار چې هلته حاضر و هغو هم ویل، یا رسول الله، شاید دغه هلک په خبرو کې خطا وتلی وي او هغه خبرې نه وي په یاد کوم چې عبدالله ابن ابی کړي دي، یعنی ممکن دغه زید ابن ارقم درواغ وایي. رسول الله صلى الله عليه وسلم هم د منافق عبد الله خبري او قسمونه ومنل. نو زيد ابن ارقم رضي الله تعالى عنه وای، زه دونه غمجن سوم چې دغه په مثل هیڅ وخت نه وم غمجن سوی، ځکه د مسلمانانو په مابین کې په درواغو سره معرفي سوم. نو وای، د خپل ځای او کور څخه نه راوتلم تر څو چې الله عز وجل د سورة المنافقون په سورت کې ډېر آیاتونه نازل کړه او دغه منافقان یې رسوا کړه. الله عز وجل د سورة المنافقون په اوم او اتم نمبر آیاتو کې فرمایي، هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، يعني دغه منافقان هغه کسان دي چې خپل ملګرو ته وایي نفقه مور کوي، خپل مالونه و هغو کسانو ته مور کوي چې د رسول الله صلى الله عليه وسلم سره دي، چې هغه غریب مهاجرین دي. دا د دې لپاره چې دغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم ملګري سره متفرق سي، سره وپاشل سي، یوې او بلې خوا ته ولاړ سي.
مگر الله عز وجل بس فرمائي ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون او خاص الله لرجد اسمانو ام ذكي خزانيه مگر منافقان دا الله پر رزاقیت نپوهیج دغه احمق او ناپوه منافقان په دغه هم نپوهیج چې د ټول مزکو او اسمانو خزانه د الله جل جلاله په اختیار کې دي او هغه الله جل جلاله یا مالک دی رزاق او رازق دی جل جلاله دی دا چې هر څوک مال لري الله جل جلاله ورکړی دی خو غریبان یې هم وږی نه دي پرې ایښی یقولون لئن رجعنا الى المدينه ليخرجن الاعز منها الاذل منافقان وای کچیر موږ بیرته مدینه منورې ته ولاړسو نو خامخا به هغه ډیر عزتمن خلق چې کافران او منافقان دي د دوی په قول دغه ډیر خوار او ذلیل خلق چې مؤمنان دي د مدینه څخه باسو مگر الله جل جلاله فرمای ولله العزه ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يعني عزة خاص الله لردي أو رسول الله لردي أو مؤمنان لردي مگر منافقان ده رب العزة بعزة نبوهيج نو زيد ابن أرقم رضي الله تعالى عنه واي رسول الله صلى الله عليه وسلم مات يوثوك راوليجي زيت ورغ لم دغ آياتنا يرات تلاوات كده أول الله جل جلاله ستا تصدق وكي أو رسول الله صلى الله عليه وسلم د نور مسلمانان په حضور د زيد ابن أرقم رضي الله تعالى عنه غج ونوي أو وي فرمايل دا هغه څوک دي چې الله جل جلاله د دغ غج أو د اوریدل سوي خبره تصدق کړي يعني دي درواغ نوي رب عز وجل تصدق وكي دا خبر وعبد الله ابن عبد الله ابن أبي ورسيدي رونو دغ رئيس المنافقين عبد الله ابن أبي يوزي درلودي چې د هغه نوم هم عبد الله وو دغ عبد الله رضي الله تعالى عنه چې د منافق عبد الله زوی وو صالح او صادق مسلمان وو د رسول الله صلى الله عليه وسلم د جليل القدر اصحاب سخو د هغو کسانو سخو چې وحي یې نشته کوله دی رضي الله تعالى عنه د پلار د دغه ټولو کارو څخه بری او بیزاره وو هغه چې په دغه واقعا خبر سو نو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ته ورغلی ویل یا رسول الله زه خبر سوم چې تا زما د پلار د وژلو اراده کړې ده که ته دا کار کوې پر ما امر وکه په والله سر به درته راوړم زه پر دې بیریږم چې ته به بی له ما څخه بل څوک په دا کار امر کې او بیا به ما نفس او شیطان نه پرېږدي چې د پلار قاتل مې دي د خلقو په مابین کې ګرځي بیا به زما څخه هغه نفر ووژل سي نو به مې مسلمان د کافر په عوض وژلی وي او اور ته به داخل سم رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل یا وژنم یې نه بلکې نرمي او مهرباني ورسره کوم تر څو پورې چې زموږ سره پاته وي ښه ملګرتیا ورسره کوم او بیا دغه عبد الله رضي الله تعالى عنه دخبل منافق بلار عبد الله ابن أبي بلار كي ودر يدي او ده هغه پر زگار يتور ورکشه شول ويل والله وجنم دي تبا مدينيه منوريته نسي راس خداخل او نبج مدينيه پريجدم ترسو چه رسول الله صلى الله عليه وسلم اجازه نوي درته کرده او دا اقرار ونكه چه تذلليه او محمد صلى الله عليه وسلم عزيز او عزتمن دي کم وخت چې منافق عبد الله ولیده چې زوی یې جدي دی دغه خبره په رښتیا ورته کوي او د ده د وژلو قصد یې کړی دی ځای پر ځای ودرېدی او حرکت نه کوي څو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خبر ورسېدی چې عبد الله خپل پلار نه پرېږدي چې د مدینې منورې پر طرف لاړ سي بیا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حال ورولېږي چې ما و عبد الله ابن ابی ته اجازه کړې ده چې مدینه منورې ته دې داخل سي بیا نو عبد الله رضی الله تعالی عنه دغه منافق عبد الله پریشاوه چې د مدینه منورې و طرف ته د لشکر سره رهي وي او دا خبر په ټول لشکر کې نشر سو چې منافق عبد الله ابن ابی دغه سی ویلی و او بیا خپل زوی نه پریشاوه چې مدینه ته داخل سي نو خود د دغه منافق حقد او حسد عناد او عداوت نور هم ډیر او زیات سو
چې د هغه په سبب یې یو بل خطر